زما محترمو د رمضان المبارک میاش پچه کلا قریب رالا د روزی میاش تبران از دیشوا د سیرت کتابونه لیکي چې کله به د روزی میاش نزدې رالا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک پا صحابه کرام راغون کو لوی خطبه به ورته اولستا د روزی د تیارې تذکره به ورته اوکا چې په رمضان کې بس کوي په رمضان کې به کوم کوم عبادت کوي اول خبره خطبه کې به دا فرمایلا چې ای زما امتا رمضان چې څنګه شروع شي اول خپل رب سره جوړ اوکا اول گناهونو معافی طلب کا اول الله ته خپل گناهونه مخې ته کا او رب ته وایا ربا زه اقراری مجرمم د رمضان ابتدانا الله ته خپل گناهونه مخې ته کا اے رب زه اقراری مجرمم اے رب یولس میاشتې ته ما خپه کړې اے رب یولس میاشتې ما نه فرمانې کړې دي یولس میاشتې ما په مونځ کې کمې کوتاهې کړې دي یولس میاشتې زما دا سترګې غلط استعمال شوې دي زما دا ژبه غلط استعمال شوې ده زما دا سوچ غلط استعمال شوې دی اے رب زه تا ته توبه وباسم حضور علیه السلام مبارک په خطبه کې اولنۍ تعلیم د کومې خبرې امت په دې خبره بیدار کو چې تاسو الله ته توبه وباسئ زما محترمو ما پرونه مې یو ځای کې خبره کوله الله سره په جوړه کې کامیابی ده الله سره سوله کولو کې عزت دی الله سره نزدېکت کې کامیابی ده د الله تابعداري کې نجات او راحت کامیابی ده د الله نه لریوالي کې ذلت او تباهي او گمراهي ده د رمضان اولنۍ تعلیم الله سره خپل جوړه کول الله سره به جوړه کو که نه به کو چا شادنت الله سره به جوړه کو که نه به کو او جوړه آسانه طریقه چې څنګه پیشمنی کې وختي پاسي اول دغه وخت کې حدیث مبارکه کې راځي رب العالمین اولنی آسمان ته پخپل راغلی وي الله پخپل اعلان کوي هل من مستغفر سوک مغفرت طلب کولو والا شته چې وی بخم سوک د جهنم نه نجات غستو والا شته چې ورکم سوک د جنت طلبګار شته چې ورکم سوک په ما ځان بخي چې وی بخم سوک بیمار شته چې صحت ورکم سوک حاجتمن شته چې حاجت یې پوره کم په دغه وخت کې الله په خپله آواز کوي زما محترمو دا د مغفرت او د نیکو میاشت ګورې موږ نه ځای نه شي ډېر ځوانان او ډېر مشران وړاندې رمضان کې په دغه مسجد کې به ناستو نن نشته ډېر خانان په دغه علاقه به ګرځېدو په دې رمضان کې نشته تاسو موږ ته الله بیا د مخنۍ میاشت راکا په رب به ځان به خو انشاءالله په دې میاشت کې انشاءالله ځان به خو په رب باندې دا له دواړو جهانو سردار مبارک اولنۍ تعلیم او دویم تعلیم په خپل منځ کې د مافی صفت عام کوي مافی صفت د الله دی د دواړو جهانو سردار مبارک په دویم تعلیم د دې خبرې ورکو چې په خپل منځ کې یو بل معاف کوي مسلمان سره کینه مه ساته بغض مه ساته د مسلمان بې عزتي مه بیانوه که ته په الله خپله روژه قبلول غواړي که په الله قیام الليل قبلول غواړي که په الله تلاوتونه قبلول غواړي که په الله روژه قبلول غواړي که په الله ذکر اسکار قبلول غواړي که په الله زکات قبلول غواړي که په الله صدقات قبلول غواړي که په الله دا خپله د شپې قیام الليل قبلول غواړي بیا به دا خپل زړه دا به د هر مسلمان دپاره پاک صفا ساتي الله پاک دی د پیغمبر د امام الانبیاء پاک دی د الله د پیغمبر تعلیمات پاک دی دا پاک تعلیمات پاک لوخه غواړي الله پاک دی د الله حمد او ثنا پاکه د الله ذات پاک دی د الله کلام پاک دی پیغمبر مبارک پاک دی د پیغمبر مبارک تعلیمات پاک دی هغه پاک لوخه او پاک زړه غواړي یاد ساتي محترم مسلمانانو وروڼو ته ټوله ورځ په جومات کې ناستو سا ټوله ورځ قرآن ته ناستو سا ټوله شپه الله ته ولاړ اوسېږه تا سحر نه صبح صادق نه تر غروب افتاب پوری خوراک څښاک نه دې ځان لرې اوساتو
ستا پزړه کې د مسلمان د پاره کرکه ده، ستا پزړه کې د مسلمان د پاره کینه او بغض پروت دی. ته د مسلمان د بیزته کوششونه کې پر رب کعبه مې دې قسم وي، په منبر رسول ناستې ما د الله په پاک کور کې ناست یو، ستا یو عبادت نه دې فرض الله قبلی نه دې نفل الله قبلی. عبادات کول آسانه خبره ده، خود عبادات و حفاظت ګران دی. قرآن کې رب وی من جاء بالحسنة فله عشر امثالها، یو نیکی چې روړې لس په درکم. الله دا نه وی چې من فعل بالحسنة چې یو نیکی اوکې لس په درکم، رب څه وی چې یو نیکی روړې لس په درکم. مونځ کول آسانه خبره، روژه نیول آسانه خبره، د مال زکات ایستل آسانه خبره، د تبلیغ محنت کول آسانه خبره، قیام اللیل آسانه خبره، د شپې تهجد آسانه خبره، د الله په دین پیسه لګول آسانه خبره، مدرسو جماعت جوړول آسانه خبره. خدا اعمال قبر ته وړل ګرانه خبره، دا اعمال قبر ته وړل ګرانه خبره. او قبر ته به دا اعمال څنګه وړي؟ د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي چې د زړه دا لوښی کله ته مسلمان د پاره پاک صفا وساتي، نو ستا د اعمالو په دې کې حفاظت دی. که ته د خپل مونځ حفاظت غواړې مسلمانه، ای زما د دې معاشرې نوجوانانو، که تاسو د خپلې روژې قبلېدنه غواړئ، که خپل مالونه په الله قبلول غواړئ، که خپلې ځوانۍ د الله په دین قربان کول غواړئ، نو دا زړه به پاک صفا ساتي، په دې کې به کینه او بغض نه ساتي، په دې کې به د مسلمان سره کینه او حسد بغض به نه ساتي. دا زړه الله د محبت د پاره پیدا کړی دی، دا زړه الله د مینې د پاره پیدا کړی دی. چې کله په دې زړه کې محبت وي، بیا عمل لږ کوه الله به یې قبلی، بیا منځونه لږ کوه الله به یې قبلی، بیا تلاوتونه لږ کوه الله به یې قبلی. نو انشاءالله په دې زړه کې به هر مسلمان لزی ورکو که نه به ورکو. ما جواب راکړي اوسې د واز سره.